السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بدي مباركة دورك أو بدي مبارك سفرك في القرآن الكريم لترجمه أو لتفسير سر تعلق ساتي دا زمن دويم درسته او د دینه مخ کی چې سوره الفاتحه بارک خبره شروع کو هغه د چې پرون ما دا خبره ذکر کړه چې دی کال لبا د تفسیر ان شاء الله په یو نوی طریقې سره کو او هغه دې چې دی کې و حکمتونه د تدبر او د سوچ خبرې ډیره بیانې او دې سیمنې لکه څنګه چې عام علما بیانې یا موږ هم یو څو کاله بیان کړی که علمي مسلې پکې ډېرې چیړل او ربطونه او مناسبتونه اختلاف د مفسرینو هغه به ډېر نه بیانېږي. انشاءالله کوشش به کوو چې دې کال له په یو نوي انداز سره بیان کړو. الله رب العزت دې موږ ټولو له طاقت راکړي. هغه څه شو دا ولا په ګرمي دا هدينا مخکې چې شروع کو د سورۃ الفاتحه مبارک دا خبره یاد کی چې قران کریم کې یو سل سوار له سورتونه دي یو سل سوار له سورتونه قدیسیم که دیش و اللہ رب العزت کولیش و چیل قرآن طول دیسی ویچی دی که سورت نوی بس طول یو سورت یو قرآن وی بس نسی پاری وی او نس سورتو نوی خدا اللہ پا هر کار که حکمتی یو حکمت داده چی هر سورت زان لموضوع ده یو خبر داده بلا خبر داده چی کلا سورت ختم شی کنه نو دا لوستون که یا بینون که ده پا شوق کی چرا یو صورت میں ختم کو سو بل شروع کو او غٹ خبر داگی داده چی غٹ حکمت بگی داده چی دا هر صورت زان لموضوع دا زان لمقصدو نی دی چاگه داگه بل صورت نی نو ذکر دا قرآن کریم پا سپارو او پا صورتونو کی تقسیم شوی دی پا دی که یو سل سوار لسورتونه دی بعض سورتونه مکی دی بعض مدنی دی خود دی نمخی چی مکی مدنی بیان کو دا یاده که قرآن کریم که چی دا آیتونو دا کم ترتیب دیگه نه دا طول توقیفی دی یعنی دا دا اللہ را طرف ندی او پا دی بانی اجماع دا دا امت دا علماء چی ترتیب دا آیتونو پا قرآن کریم کی دا دا اللہ دا طرف نا یا توقیفی دے او پاگی بانی دلیل لے پاگی بانی دلیل لے یو حدیث تے امام احمد بن حنبل امام ابو داود امام ترمیزی را وڑے دے او بائی کہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ وی کلے چی با قرآن کریم نازل شو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی نو آغا با باز ملگری چی کمو لبلی کل ورکلو آغا با رو بلل نو آغو تبیوی وی دا آیت پا دا غزی کی کئی او دا آیت پا دیزی کی ولگوی او دا پا دیزی کی ولگوی نو دا دلیل لپا دی بانی چی دا آیتونو دا ترتیب دا رچا طرف نرے دا اللہ را طرف نرے دا توقیفی دے یعنی دا سر صحابه کرام و اجتحاد ندے چی آغو اجتحاد کردے او اگوی ویلی چی دا آیت بدلتی و دا بدلتی نا دا توقیفی دے دا اللہ را طرف نا
او په دې یو بل دلیل هم دی هغه حدیث امام احمد راوړی دی او په هغې کې دا دی چې عثمان بن ابي العاص رضی الله عنه وی زه د رسول صلی الله علیه وسلم سره ناست وم او په هغه ټیم کې هغه دا خبره وکړه چې جبریل علیه السلام په ما پسې وس راغی او ما ته امر وکړو چې دا آیت یو آیت هغه آیت یادو ان الله یأمر بالعدل والاحسان وی الله راته ووي جبریل علیه السلام راغی الله وی چې دا آیت په دغه صورت کې په دې ځای کې ولګوه الله راته ووي چې دا آیت د پلاني صورت کې په دغه ځای کې ولګوه نو دا دلیل دی په دې باندې چې دا ترتیب د آیتونو چې دی دا د چا د طرف نه دی دا د الله طرف نه دی بیا د علماو په منځ کې اختلاف په دې مسله کې چې ترتیب د صورتونو دا د صحابه کرامو اجتهاد دی که نه د رسول صلی الله علیه وسلم دي چې ښویلي چې دا صورتونه په دې ترتیب وي په دې کې تحقیقي قول دا دی چې زړه پرې مطمئن کېږي والله اعلم هغه ده چې دا صورتونه د دې دا ترتیب دا توقیفي دی د الله د طرف نه او په هغې باندې هم ډېر دلایل شته او هم په دغه ترتیب باندې کله چې اخرنی کالو د رسول صلی الله علیه وسلم په دنیا کې او هغه په رمضان کې دوه پیرې قرآن کریم د جبریل علیه السلام سره اړوله هر کال به یو پیر اړو په رمضان کې او په اخرنی کال یې دوه پیرې اړوله نو په دې ترتیب سره اړوله دا کوم ترتیب باندې چې موږ سره دا قرآن دی او کله چې عثمان بن عفان رضی الله عنه قرآن را جمع کړو دغه په دور کې بس د صحابه کرامو دغه زمانې چې څومره خلکو دغه ټولو په اجماع شو اوس پرې د امت اجماع دی نو دې کوم تحقیقي قول دا دی چې دا د الله د طرف نه یا رسول صلی الله علیه وسلم دغه شان ښوولی دي نو ترتیب د سورتونو ترتیب د آیتونو د توقیفي دی خدلته بله مسله هغه دا یاده کړي دا په کې منځ کې فایده ده فقهي چې غوره طریقه دا ده چې سورتونه په دغه ترتیب وویلی شي کوم ترتیب چې قرآن کې دی په منځ کې یا عام تلاوت کې او جایز دی چې دا ترتیب ګډوډ کې دا جایز دی یعنی یو سړی په منځ کې سورة الناس په اولني رکعت کې ووایي په دویم کې سورة الفلق ووایي مونځ یې نه مکروه کېږي نه ګناهګاري او غوره دا ده چې د سورة الفلق ولولو بیا سورة الناس ویل او هېڅ خبره نه او د رسول صلی الله علیه وسلم نه دغه طریقه ثابته ده هغه یو پیر د مونځ یې کو سورة البقره ووي بیا یې سورة النساء ووي بیا یې سورة آل عمران ووي حالانکه سورة آل عمران د سورة النساء نه مخکې دی دا دلیل دی په دې باندې چې دا کار څه دی دا کار جایز دی بیا دا مسله یاده کوي چې قرآن کریم کې بعض سورتونه مکی دي او بعض مدني دي او دې کې هم لوی حکمتونه دي یو سل څوارلس سورتونه دي یو سل څوارلس کې شپږ اتیا چې دي دا مکی دي او اتی سورتونه چې دي دا مدني دي او بعض سورتونه دي سری چې د علماو په منځ کې اختلاف دی چې دا سورتونه مکی دي او که مدني دي هغې له موږ نه ځو خو ما عام عدد تاسو ته ذکر کړو په دې به اول ځان پوه کړو چې دا مکی او مدني څه ته وایي او فایده د دې څه ده د دې د معلومولو سبحان الله په دنیا کې داسې کتاب نشتی د ځمکې په دې مخ باندې چې دا کتاب دی دومره خدمت شوی لکه څومره چې د قرآن کریم شوی دی او څومره چې مسلمانان د دې خپل رب د کتاب د یادولو کوشش کوي په دې باندې د ځان د پوه کولو کوشش کوي د دې قدر کوي د دې احترام کوي داسې یو بل مذهب والا خپل کتاب دومره قدر نه کوي نه دومره پیژني نه دومره هغو سره اهتمام داوي او ولې به مسلمانان د دې کتاب قدر نه کوي او د دې به خیال نه ساتي او په دې به ځان نه پوه کوي او دا خبرې د الله ربالعزت دي اوس د نورو مذهبونو والا ته وګوره که هغوی سره آسماني کتابونه دي او ګوتې پکې والي دي لکه یهود و نصارا او که هغه داسې دي چې دعوه د کتابونو کوي او څه حقیقت یې نشتي لکه نورو مذهبونو والا
يوم د خپل کتاب دیسی خیال نه دی ساتلی لکه څنګه چې مسلمانان د خپل قران کریم خیال ساتي، او لکه څنګه چې مسلمانان د قران کریم سره محبت کوي، او لکه څنګه چې مسلمانان د قران کریم د زده کولو کوشش کوي. او دا یو کس مسلمان شه او یو کافر مسلمان شه، نو هغه بیا دا خبر په کتاب کې لیکلی وه د مسلمانېدو وجه. وجه هغه دا دی، ما اول ما دا ټول مذهبونه وکتو، نو مذهبونو کې غټ مذهبونه او مشهور او زاړه هغه دا یهودیت دی، نصرانیت دی، او دا اسلام دی. دا غټ مذهبونه دي. نو اول ځل اړم دی یهودیانو پسې، نو دا غوی سره چې کوم نسخه ده د تورات اگر کوي به ګوتې والی دي، ما وی په هغې کې نور ردو بدل وکړو. او بیا مې هغوی ته ووایي چې یاره دا مسله دیزي کې ده، دا مسله دیزي کې ده، چا په هیڅ هم ونه وي. ما ته پته ولګېده چې دوی سره حق نشتی، ځکه دا ګوره ما پکې خبرې بدلې را بدلې کړې، دوی ته پته نشتی. بیا لاړم وی په نصاراو پسې، او هلته مې دا چل وکړو، خو چا پسې غوږ ونه ګرو. بیا راغلم د مسلمانانو خواته، او د قرآن کې مې ګوتې وویلې، را وویلې چې یاره دیزي کې دا دي، دغه ځي کې دا دي. نو د هغوی ماشومانان راپسې هم راپاسېدو چې دا تا غلطه وکړه، غلطه خبره دې وکړه، قرآن کې داسې نه دي راغلي. نو ما چې سوچ وکړو، نو دې نتیجې ته ورسېدم چې دوی دا کتاب حق کتاب دی، ځکه چې الله یې حفاظت کوي. د دوی ماشوم هم په دې خبره پوهېږي چې دا دي کې نشتی، نو خو الله یې ساتي که نه. ماشوم له دا طاقت، او عالم له دا طاقت، او بوډا له او بوډۍ له دا طاقت خو الله ورکړی. او ځکه قرآن کې الله وي انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. دا قرآن الله وي ما رالېږلی دی، دا وحي ما رالېږلی دی، زه یې حفاظت کوم. وحي کې حدیثونه هم دي. نو دا قرآن او حدیثونه دا اوس چې کوم قرآن تاسو لاس کې نیولی که نه، دا بالکل هغه شان دی، تر و تازه کوم قرآن چې په رسول صلی الله علیه وسلم باندې، یا کوم وخت کې چې په رسول صلی الله علیه وسلم نازل شوی، دا هغه شان دی. د دو ګتو په منځ کې چې دا کمی پاڼې موږ سره دي، او په دې کې چې د الله کوم کلام لیکلی شوی دی، دې کې ذره برابر نه زیادت شتي او نه پکې کمی شتي، دا هغه قرآن دی. نو سوچ وکړه چې څه د پاسه څوارلس سوه کاله دا کتاب چا وساتو؟ دا د انسانانو د بس خبره خو نه ده. یعنې دیسې خو ډېر کوششونه د اسلام دشمنانو کړي دي، دی کې د ګوتې وهلو، خو چا دغه کوششونه ناکامه کړي دي، هغه الله ربالعزت دی. او دا دلیل دی د حقانیت زموږ د دې قرآن کریم، او الله دې موږ قرآن والا وګرځي. و حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې په دې خلکو کې د الله خاص خلک دي. صحابه کرامو ته پوښتنه کوي، یا رسول الله دغه څوک دي؟ وي اهل القرآن هم اهل الله وخاصته. قرآن والا، قرآن والا یعنی چې قرآن سره تعلق، تعلق څنګه یې لولي، عمل پې کوي، ازده کوي، نور ته خی، د هغې نشر و اشاعت کوي، د دې ټولو سره تعلق دی. د چا چې د قرآن کریم سره تعلق دی، هم اهل الله، دا د الله خاص خلک دي. نو الله دې موږ په دغه خاصو خلکو کې وګرځي. ما خبره دا کوله چې مسلمانانو چې د قرآن کریم د علم د زده کولو په دې باندې ځان د پوه کولو څومره کوشش کړی، داسې یو بل مذهب والا نه دی کړی د خپل کتاب په باره کې، تر دې چې هغوی پکې دا مکی مدني، دا صورت مکی دی، دا مدني دی، دا په کوم ځای کې نازل شوی، په کوم ځای کې نه نازل شوی، دا ورته معلوم دی. یعنی نور به ته څه وایې زه؟ یعنی دا خبره معلوموي، صرف دا نه چې دا آیت قرآن کې دی او بس. نه، دا آیت خو قرآن کې دی، خو دا په کوم ځای کې نازل شوی دی؟ یعنی دا په مکه کې،
بدمر تفصيل لتم بياني صحابه كرام ولا نقل دي ويزيد الرسول صلى الله عليه وسلم سر روانهما او غب اوخ باندي سورو او بيرا كوشو وراغ او داوي جبريل لا قالو يعني اگر زيد تم خي اگر كيفيت تم خي اگر سر تم بياني سبحان الله الله دي دين سن حفاظت کرده دي او ده هر سبي امن ترى رسيد لي دي نو قرآن الكريم كي مكي سورتون دي او مدني دي مكي او مدني فرق دي كي سده ده فرق نمخ كي پا دي زن پو كي چه مكي تا مكي ولي وي او مدني تا مدني ولي وي دي كي راجح خبر مضبوط دادا چه هر آغا سورت او آیت چه آغا ده هجرت نمخ كي نازل شي آغا تا مكي وي گر که مفسرونو نور خبریم کړي دي خو دا بکې مضبوطه ده او مدني هر هغه آیت او سورت ته وایي چې هغه د هجرت نه بعد نازل شوی اوس که د هجرت نه مخکې یو آیت په مدینه کې نازل شوی اسې بالفرض نو دا به صحیح مکی وایي ځکه چې هجرت نه مخکې ده خو د هجرت نه مخکې که څه آیتونه طائف کې نازل شوی نو دې ته به کوم آیتونه وایو مکی خدا هجرت نه بعد بعض آیتونه په عرفات کې نازل شوي دي او هغه مدني دي بعض په تبوک کې نازل شوي دي او هغه مدني دي نو خلاصه دا ده چې د هجرت نه مخکې نو هغه مکی دی چې د هجرت نه بعد مدني دي او جواب راکولو کوشش کوي څنګه چې هر کال موږ بیا په آخره کې یو درې ملګرو له خاص یعنی یو شهاده ورکو چې کوم ملګرو مشارکه کړي او هغه کوشش کوي د جواب د ورکولو او د خبرې د یادولو نو دغه ملګري خاص دي په دې ملګرو کې کوم چې درس ته ناست دي سبحان الله په دې کې دومره فایده ده کنه چې کله ته دا معلوم کړي چې دا مکی دی او که مدني دی چې ته به ورته حیران شي یو سړی به وي چې په دې کې څه فایده ده غټه فایده په دې کې دا ده چې د ناسخ او د منسوخ پته لګي ناسخ او منسوخ وپېژني لکه اوس موږ دا ووایو چې یاره دا آیت چې کوم موږ وایو دا الله منسوخ کړی دی یعنی حکم یې منسوخ دی کوم آیت منسوخ کړی دی دې پلاني صورت کې دې پلاني آیت منسوخ کړی څنګه وایي دغه اولنی آیت دا کوم چې منسوخ شوی دی دا مکی دی دا بل آیت چیرې دا څه دی مدني دی داسې کېدای شي چې مدني مکی منسوخ کړي ودي تاسو ما دلته یو کس جواب راکړو دغه صحیح و یو کس و ستاسو وي نشي منسوخ کولی تاسو ودي اولنی اخرنی منسوخ کوي که اخرنی اولنی اخرنی اولنی نو مدني مکی منسوخ کوي که مکی مدني مدني مکی منسوخ کوي کنه انت سعودي ما هي مدني آيات مكي منسوخ كولي شي او مكي مدني منسوخ كولي شي سنگ دا كي دي شي چه يو آيات مخ كي نازل شوه دي او بل آيات عروس تا نازل شوه دي و اگر مخ كي چه نازل شوه دي اگه دا آخرانه منسوخ كده و خلا راقل اينو چلا منسوخ كده سنگ دي يو فايده پا كي داره چه كلا مكي مدني معلوم كي كنا نو تا ته پته ولګي د ناسخ او د منسوخ بله فایده پکې دا ده الله رب العزت بعض حکمونه رالیږلي دي په مراحلو کې یعنی په یو ځای نه دي رالیږلي بلکې هغه په مرحلو تیر شوي لکه د شرابو مسله روجې مسله دا ته اله معلومولی شي چې کله ته مکی او مدني معلوم کړي تا ته پته ولګي چې زاړه آیتونه کم یو دي بیا و آخرني کم یو دي نو تا ته پته ولګي چې دا مسله اول دي سوه وروسته بیا دا حکم دي سوه دغه شان ګوره چې کله تا ته پته ولګي چې دا آیت په پلاني ځای کې نازل شوی دی د پلاني واقعې د لاسه سبب نزول درته معلوم شي ته په آیت باندې ښه پوهېږي لکه اوس قرآن کریم کې یو آیت زه تاته ووایم هسې مثال او تا ته دا پته ولګي چې تا ته دا پته نه شي چې دا آیت مکی دی او که مدني دی ته پرې دومره ښه نه پوهېږي خو چې کله زه تا ته دا ووایم چې دا آیت چې ما تا ته بیان کړو دا مکی دی
نو ته بيډير خپو شو چې الله چې دا خبره کړی دا ولي دي چې کړی دا زکه چې مخامخ مشرکان مسلمانان ډیر لګو زکه چې مخامخ تکبر ولا خلکو هغه سره دې خبره مناسب و مدینه کې ولي دي چې کړی دا زکه چې خطاب اکثر چاته دي مسلمانانو ته دي پوه شوې بګې څومره فائدې پکې ده نو داس معمولی علم نه دی د مکی او مدینی خبه دا فرق چې سړی سوچو کې قران کریم کې کنه نو دا معلومول شي د آیتونو نه کده ته دا پتم نه چې دا مکی دی که مدینی دی خو چې دې د آیتونو ولولي دې د آیتونو معلومول شي چې دا مکی دی او کده مدینی دی څنګه لکه ګوره فرق ته ګوره مکی او مدینی کې څو فرقونه ته ذکر کړه مکی آیتونه چې څومره دي او موږ به وایو تاسو به واورئ ان شاء الله په دې کې د خطاب د الله تر طرف نه لږ سخت دي مکی آیتونه کې د الله تر طرف نه خطاب صحیح سخت دي ولې خطاب هغه چاته دی غالبا چې هغوی کې تکبر دی او هغوی کې لوی ده هغوی د الله احکاماتو ته غاړه نه ږدي نو د داسې خلکو سره څنګه اسلوب مناسب دی چې لږ سخت دی ها مدني آیتونو له راشه په هغې کې اسلوب اکثر چې وګورئ هغه ډېر پوش ډېر نرم دی ولې ځکه چې اکثر چاته چې خطاب دی هغوی د احکاماتو ته غاړه ایږدي نو چې غاړه ورته ایږدي هغوی ته د سخت خطاب ضرورت نشتی دغه شان ګوره مکی آیتونو مکی آیتونو ته چې وګورئ سورتونو ته د هغې آیتونه لنډ دي ولې نه نه هغه بله مسله ده آیتونه ولې لنډ دي بارک الله فیک مخامخ خلک اکثر مشرکانو ته خطاب د هغوی خبرې ته غوږ نه ږدي د هغوی سره لنډه خبره پکار ده چې دا خبره په دوی اثر وکړي خبره بې ځایه ځي کې خبر اوږدول دا د بلاغت او د فصاحت خلاف ده یو سړی ستا خبره مني نه غوږ ورته نه ږدي ته ورته دومره اوږده قیصه روالي هغه ستا دوو ټکو ته غوږ نه ږدي او ته ورته اوږده قیصه شروع کړې ده یو ګنټه نو دلته فصاحت او بلاغت دا دی چې غوږ تاته نه ږدي ستا لنډې خبرې ته غوږ نه ږدي نو دې سره خطاب لنډ کا خو بیا به دا کې چې په هغه لنډو ټکو کې به ده ته دومره سوی او داسې سوی چې په دغه لنډ ټکي به دا اثر وکړي او دا د الله رب العزت په خبرو کې شتي ښه مدني آیتونو ته چې وګورو دا اوږده دي ولې احکام او طریقه بیانیږي بارک الله فیک مسلې بیانیږي حلال او حرام بیانیږي نو حلال او حرام خو په مختصرو کې نشي بیانیږي نو ځکه آیتونه د مکی سورتونو لنډي او د مدني هغه اوږدي ښه موضوع ته چې وګورئ موضوع ته دا خو اسلوب و مکی سورتونو کې غالبا خبر د توحید کې آخرت الله ته مخامخ کېده انسان په دویم پیر راپاسېده د دې په باره کې خبره کېږي ولې ځکه چې هغوی دا خبرې نه مني چاته چې خطاب دی اکثر دا نه مني مدني آیتونو کې اکثر خبره د احکامو ده حلال او حرام د جهاد مسلې دي دا قسمه خبرې به ډېرې بیانېږي ځکه چې دلته اکثر خطاب چاته دی هغه مسلمانانو ته مسلمانان خو عقیده منلې ده آخرت مني قیامت مني هر څه مني نو دوی ته اوس احکام بیانېږي حلال او حرام ورته بیانېږي د الله د دې طریقې نه موږ هم یو طریقه زده کوو هرې خبرې کې به موږ سوچ کوو اگر طریقه داده چې کله ته چاله دعوت ورکې کنه نو شروع به د توحید او د عقیدې نه کې چې کله د عقیدې مسله دې ختمه کړه نو د هغې نه بعد به بیا نورو خبرو لازي اوس یو سړي عقیده ګډوډه ده عقیده نه مني او تن خطه ته هغه ته وایي چې دا پلانې شی حلال دی او دا پلانې حرام دی نو دا خو ته دته داسې خبرې ښې که ده ته معلوم هم شي دله فایده نه ورکوي ولې هلته عقیده ګډوډه ده نو اول اهتمام به د څه کې د عقیدې به کې زه درته یو فایده بیان کړمه ډېره قیمتي نادرن کېدي چې تاسو اورېدلي هغه ده بعض علماو ضوابط او ممیزات ذکر کړي دي
وی هر صورت چې پاږی کې سجده ده هغه مکی ده هر صورت چې پاږی کې سجده ای هغه مکی ده خا هر صورت چې پاږی کې کلا ټکه راځي کنه کلا ده مکی صورت مدنی کې نشته دغه شان هر صورت کې چې یا ایها الناس راځي ای خلکو دا مکی صورتی الا یو صورت و قرآن کی دی سیدی چی اگر مدنی دیو یا یوحناس پکر آگلے نور غالباً مکی صورتون کی یا یوحناسی ولی یا یوحناس طول خلق تخیطاب دی مدنی صورتون کی سی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو جلتا خبر ہوتا اکثر چاہ سر روانا ہے مومنان مسلمان دغه شان هر هغه صورت چې په هغې کې د انبیاو قصې تفصیلا ذکر وي د انبیاو نوم نه یادوم د انبیاو د پخوانو امتونو قصې ذکر شوي هغه مکی دی سوای د سورې بقرې نه بس چې په دې کې د تیر شویو قومونو تذکره ده او دا مدني دی دغه شان هر هغه صورت چې هغې کې د منافقانو ذکر دی هغه مدني دی ولې منافقان په مدینه کې را پیدا شیو یا منافقت هلته راښکار شیو سوای د سورة العنکبوت نه چې دې کې د منافقت تذکره شتي او دا مکی دی بس دقه یو سورت دی دغه شان هر هغه سورت چې هغې کې د اهل کتابو سره بحث مبحثه ده هغه مدني دی ولې مدینه کې یهودیان بل دا چې مشرکان خو مکه کې و ډېر او مسلمانانو چې کله هجرت وکړالو مدینې ته نو په مدینه کې مشرکان دومره نو څومره چې په مکه کې وو دلته اکثر بیا د اهل کتابو سره به مخامخ کېدو نو ځکه اهل کتابو سره چې پکې بحث شوی هغه صورت څه یي هغه مدني صورت یي دغه شان عبادات معاملات احکام د دې تفصیل په کومو صورتونو کې راځي دا په مدني صورتونو کې راځي اوس راځو سورة الفاتحة لا ده القرآن الكريم أولاني سورة سورة الفاتحة سورة الفاتحة ده مكي سورة راجح قول ده درك بعض علماء ده مدني ده أو دليل بي ده مكي ده الله قرآن كوي ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم اي پیغمبر ما تعالى و آیتونه در کلی دي چې هغه بار بار لوسته کی هغه نه مراد کوم سورت ده سوره فاتحه ده او دغه سورت چې الله پکې دا خبره پیغمبر دغه آیت چې الله پکې پیغمبر ته دا خبره کړې ده د آیت مکی ده یعنی مکه کې الله پیغمبر ته وی چې ما تعالى و آیتونه در کلی دي نو خدا و آیتونه سې شو مکی شو کوم مدني مکی شو نو راجح قول ده چې سوره الفاتحه مکی ده او بعض علماء بکره دا ویلی دی ویدا یو پیر په مکه کې را نازل شوی دی دا صورت او یو پیر په مدینه کې هم نازل شوی دی والله اعلم سورة الفاتحه دې مشهور نوم دقه دی الفاتحه او الفاتحه وتپدی وی زکه چې لافتتاح الكتاب بها زکه چې دې سره افتتاح د الله د کتاب شوی دی او دې سره په مانځه کې هم د قرت افتتاح کیږي نو ځکه د دې یو نوم دی سورة الفاتحة او د دې سورة ډېر زیات نومونه دي او دا یاده کوي د هر شي چې نومونه ډېر که نه دا دلالت د هغه شي په عظمت باندې کوي نو د دې سورة نومونه ډېر زیات دي دلالت د دې سورة په عظمت باندې کوي د دې بل نوم دی سورة ام الكتاب ديت أم الكتاب أموي أو ديت أم القرآن أموي فأم باربيكي ستوي مورتوي أو مورت أم بديوي زكتي دي مورت بچي وابسكي فهارا مسألة كخوشالية وكا غمي خو بچي مورت وابسكي نزك مورت أموي دي سورة أم القرآن
یا ام الكتاب پا دیوے لکی گی ذکر چی دا قرآن طول معنی اگر دی صورت تا واپس کی گی ذکر یو روایت کی دی سر عظیم چی سورة الفاتحة دا طول قرآن زینی ویشی او طول قرآن دا سورة فاتحی زی نیشی نیوے سنگا لگا پا منزکی وسی و سڑے ودری دو سبحانک اللہم اوی بے اعوذ باللہ و بسم اللہ وی او بے دا علیف لا میم نشورو کرا و الناس پوری طول قرآن وی رکاتی وشو ندیشی خواهیو سڑی الحمدللہ وی او دا غزیاتی قیرتی بسی موانکو رکاتی وشو وشو قرآن کی چی سم دا قرآن چی سمر مقاسد دی اگر دی صورت کشتی او شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه اللہ ناشنا خبر ذکر کردی دا وی پخانی چی سمر اسمانی کتابون دی دا غی طول خلاصه دی قرآن کی دا اسمانی کتابون طول خلاصه قرآن کی دا او وی دا قرآن طول خلاصه پا سور فاتحه کی دا او دا سور فاتحه خلاصه پا ایاک نعبد و ایاک نستعین کی دا ادیر دا سوچ خبر دیگه چی ایاک نعبد و ایاک نستعین تا زمان دا جون آگا مقصد دی دا کم دا پارا چی اللہ رب العزت من پیدا کردیو او زکا اللہ رب العزت دا دی صورت نشورو کرد وجدار چی دی که دا قرآن طول مقاصد اگر بگی موجود دی خلاصه دا نو دا دی یونم دا ام القرآن او بل دا ام الكتاب او دا بدیرو زینو کی بدیرو حدیثونو کی دا نوم را گلے خو ما تا اس تا لک سات مخ کی ہوئی چی و بازو مسئلو کی ومن تفصیل لنزو او کسو کی علم زیادہ ہو لگواری گنا او شوقی چی با قرآن زن خبو کی دا تیرشیوی کال دوره دیو سرم موری یعنی یو درس دلتا اورا یو داگیا گاورا پا ترتیب بانی آل تا بتا تا کی دیشی نوری فائدی ملاوی گی دلتا بتا بلشن فائدی ملاوی گی انشاءاللہ خواه دا دی سورت بلنم دے القرآن العظیم القرآن العظیم او حدیث کی رئیس ای بخاری کی دے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بازو ملگرو تا دا خبر کردیوا لأعلمنك سورة هي أعظم سور في القرآن زبطاتا یو سورت خیم پا قرآن کی چاگر پا قرآن کی دا طول سورتون عظیم دے وی بیوی چی الحمدللہ رب العالمین هي السبع المثانی والقرآن العظیم الذي اوتیتو داوی قرآن عظیم دے چا اللہ مالا را کرد خانو بل نمی دقا حدیث کی دے السبع المثانی السبع المثانی دیتا ویلے کی یعنی آگا و آیتنا چی بار بار لوستلے کی دا دی بلنم دے سورة الحمد سورة الحمد ولو تویداک و معلومی پا الحمد سر شروع شئی دا دی بلنم دے سورة الصلاة سورة الصلاة او الصلاة ستوي مستوي حديث كرازي الله أكبر ده حديث إمام مسلم روالي ورسول صلى الله عليه وسلم ويتي الله وي حديث قدسي ده قسمت الصلاة قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ماذا سورة فاتحة ده بنده ويقبل منسكي نما كريده من سورة فاتحة الصلاة ويمونزي وتو ذكر دين بغير منز نکی نه ده امام نه ده مقتدی او نه ده یوازی منز کون کی بیا سوی گورا فاذا قال العبد او زغوارم تاسو پا دی که سو چکی کلچی بندووی الحمدللہ رب العالمین اللوی وی زما بندکو زما حمدوی کلچی دا بندووی الرحمن الرحیم اللوی اثنا علی عبدی زما دی بندکو ما بنی سناووی او چی کل دے وی مالک یوم الدین وی مجدنی عبدی بندخو زما پاکی و زما شان بیانی فیذا قال نو کل چی بندوی ایاک نعبد و ایاک نستعین نو اللہ وی هذا بینی و بین عبدی دا زما و دا بندب منسکی دا ولی ایاک نعبد و ایاک نستعین ولی دا اللہ و دا بندب منسکی دا
خالص عبادت نعم. وجد هذا شديكي بند عبادت كي او دالي كي نداد اللام دو دا بندم دي اترشي ويتونك غصيب دا الله خبره وكان ندلت اياك نعبد واياك نستعين هذا بيني وبين عبد الله اذا زماو دا بند بمنس كده ذكي چم دقا بند دا الله بندكي كي دقا بند دا الله نمرس تقوان بيقولي عبدي ما سأل او زما بندكي زمان سقوالي زول وركو بياتي كلا دي دقا دواء تنوي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله رب لزت هذا لعبدي إذا زمان بند دا بارتي ولعبدي ما سأل أو بندتي سقوار زيولي وركو سؤال زما تاسونا داري طول نوزان لبا جواب وركي خورشتين جواب وركوي أسي يورست دا محسوسة كلي دبو منزكي چي تجي دا سورة فاتحة الله تعالى جواب دركي تا چرته دا محسوسه کړی ده چې ته د الله سره جرګه کې یعنی زه ولاړم الحمد لله رب العالمين او دا کار زما څنګه شو تجارت څنګه شو دا پیسي دا اوس به چرته ځو جومات نه به څنګه وځو بیا به هلته ځو یعنی دومره زموږ سوچ نشتی چې لکه د دې خبرې ګوره الله جواب راکوي لکه غلی شه سوچ وته وکړه تچی بودی مخلوقاتو کی دی وگر چا سر ولاد و خبر ہوتا که داگر پا مخ کی بیتا خواد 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 ریشی بلد تموی وی لکا پسلی توب پسلی توب وی اگستا خبری جواب در که غک که دا نچی زمن من کمزور مخلوق خالق تا ولاد دا دا مخلوق و دا مخلوق خبرم ندا او دا آغا رب العزت احسان دے او دا آغا عظمت دے چی من کمزور اللہ پاکی جواب امرا کئی دا خود آغا شان دے دا شان خود آغا دے دا خود زمان نلے چی اللہ را جواب را کئی دا شان خود آغا دے دا عظمت دا آغا دے دا شفقت و مہربانی دا آغا دے چی سرد دی چی خالق تے لے من لبکی جواب را کئی من بھی اسی چلو کو من زان مصروف کو پا سوچنو کی پا فکرنو کی و پا دنیا کی سمر بے وفائی کو منگا نو سوچ با کوئی ہر روان منشتا سو کوئی انشاءاللہ سار دا منزنا یا کوئی تر کوئی یا کا تاجود دشبے کوئی کل جدیز لرالی گنا الحمدللہ رب العالمین نو سوچ و سروک جستا رب دری جواب درکائی خبر توجہ محسوس ہو دا خبرہ سوچ کہو پہ دی جرگہ کی ان کی مشکل دا دے چھے منگا تدبر سوچ و فکر پر خو دے دی نو زکا دا دی صورت یو نم دے الصلاة دا دی صورت بل نم دے الرقیہ الرقیہ پر عربی کی دیسا تاوی دم تاوی اگا حدیث منگ سو پیری بین کرد ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ چاکہ بعض صحابہ کرامو پاگہ یو کس باندی دم چولیو سور فاتحہ پیویلیو اور اللہ اسر خکڑو بیتی اگڑی بیزی را وستیو کسی کو یاد دوستا کر اگر دا سورتو پا دیکی اللہ رب وزی شفا چولی دا منگ دا دم دا قیسی دوم گرانا کڑی دا کنا خصوصا دی بعض مولیانو را تا گرانا کڑی دا دا کمو چی بازار خرابی گی یاروی که دوی تی او خایو نبیا با زمنگ دیوٹی سشی کمزوری گر تا بیمار شوی کنا دا سور فاتحہ بزان بانی ہوئے ہوئے پیری بچے دی بیمار شوی سور فاتحہ پی ہوئے ملگرے دی بیمار شوی سور فاتحہ پی ہوئے چا اللہ رب العزت گر او چی یقین دیو سرے اللہ رب العزت شفا ورکے خدا دی بازو مولیانو منتا خبر گرانا کڑی تھا نن یو کس را تسا کلیپون راولے گل دا بازو مولیانو چاگا دا سیاست کی کتب رکی اچھا دا بیلیلی بی نو بخپولو کی چطلی گیا دا انن سبا خبری پٹی نباتی کی نن سبا وار سب بھار تروزی ناگا چرتا سجی کی بلی گیا دا خبری یو بلتلی گیا دیرالی گلی چا بھار تروزی نو دی عوامو تا کنزلی کئی
اگر کنزیری چاگا با خلی نرازی دا دیوی دیسی دیسی وکوی نبولا جنازه کوی او نبولا بانگوی او نبولا منز کوی چی دوی تا پتا ہو لگی اسی ما سوچ کو ما زمان دا کم ملگری چی دی چه اللہ رب العزت و تا قرآن و حدیث منحج نصیب کرد و دیس علماء چه قرآن و حدیث و تا بیانی دا ناشکره دی یعنی الحمدللہ من یه روز دا سوچ چرت نده کرده چیز دا دین بیانوما او دا خلق بمال یه روپی را که و رب الكعب کم رب چی پیدا کرده امکنه چی دا دی خیال یو سکن لازمون پا ذهن که و پا زرک نرازی زکر چی دا دین بیانوال الحمدللہ دا من عبادت گنو او دا دی عوامو بخپل زن بانی حق گنو او دی عوامو تا که غزا من دا مشرانو دی پا عمر که اگوی تا دا بچو پا نظر گورو سنگ چی دا خپل بچی دا پارا نی غلار هدایت جنت غوارو دا کشانی طول امت دا پارا غوارو او سنگ چی دا خپل زن دا پارا امن غوارو دا کشانی طول امت دا پارا امن غوارو سنگ چی دا خپلی وینی حفاظت غوارم دا کشانی طول دا وینو حفاظت غوارم سنگ چی پا خپلی عزت پانی خپکیم دیسی دا طول مسلمانو با عزت خپکیم سنگ چی پا خپل پیسو بانی خپکیگم چی گڑی وڑی نشی دا کشان دا نورو پا مالو پا پیسو خپکیگم نو ما سوچ کو ما دا اسو گو رزا یعنی صرف ادی خبر جی تالی اوڑ در نکو تو تا کنزری که او تو زبول جنازه نکو او منگم دوبرا کمزوری ہو چی عرصم دوی دا پر خود ایلا که دا جنازه سری جی گران خونه راشت درس کی کینه جی جنازه چلیز دکی سبال بخپل کوزا او زخو سپدی یری گم امنی جی تبرانه زیو نیسی آغا سڑے با تا جنازی موزنی خیلی تانی یری گوی دی بیا مخکی کی گی زیرانه نیسی مو خود داوی راشی زداویم زو دا میرمان دی چی زدا قرآن بیان کم او بیانی کم او بیانی کم او دا ناس خلق دوم را پوشی چی سبال دوی بیانی مو خود دا ارمان دی دید پارا خونی چی خلق یر غمال کی او یر دوی تا هر مسئل مخواه سبال او بیاداوی او دغ دی بازو مولیانو قاریانو منگ تا مسئلہ ایسی گرانا کرده دم دم دا دم دا ٹکیز منگ پا زیون کسو بل شو دم دم درود بیا گئی سر او بلق اسی طرح لیشو اجازا سند جی آگا منگ تو عوامو تو یا عوام غریبانان گڑ وڑ شی جی رہ دا دم ٹکی زان لوزن دے دا درود زان لوزن دے او بیا گٹھا مسئلہ پا کسا دا اجازا آسان کار دی که دا قرآن بلا برخرت نیاده کنه سور فاتحه کو بتا یاده کنه لحظی منگ بیمونس کن دک سور فاتحه پا زان وای و چوف کوای اللہ رب العزت دل روخ سید ترکی زدانه ایم چی دم تب بل چانی شای چوله ما گره دا خبر نده کری خوزه ایم چی دا دم چول دیر گران کار نده مقصد زمان دادی چی دم چول دیر گران کار نده اینو دیتا سورت الروق یم وی خا دیتا الواقیہ ہموی الواقیہ یعنی کم سڑے چی دا صورت الولی او پا دے عمل کی اللہ رب العزتی دا ہر شر نا پا دنیا و باخرت کی ساتھی او دیتا صورت الکنز ہموی لکی گی کنز کنز پا ربی کسی تا ہوئی خزانیت او دیتا فاتحة الكتاب ہموی لکی گی او حدیث کی دار ازی صحیح مسلم کی دے عبداللہ ابن عباس ہوئی وی او پیر جبریل علیہ السلام در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرناسو سمع نقیضا من فوقه برس چغار واردو دا سمان دا طرف فرفع رأسو لاخبز سری اچت کو نبیوی جبریل علیہ السلام وی هذا باب من السماء فتح اليوم دا دروازه دا پا سمان کی نن کولاو شو نن لم يفتح قط إلا اليوم لأن مخك چرت دا دروازة ندكو لو شي فنزل منه ملك دا غيني وملائكو كي وملك راكوشو چراغي وي هذا ملك نزل إلى الأرض دا بملائكو كي وملك تزمكي تراغي چي دي گوري دا نن مخك چرت من راكوشو دروازة ما ول پير كولو شو او دا ملائكو ما ول پير راغي فسلم نسلامي واجو بيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أبشر بنورين
أوتيته ما لم يؤته ما نبي قبلك زيري دل دور ناغانو در كوما چه دار ناغاني الله يو نبي لمستان مخي نديور كري فاتحة الكتاب سورة فاتحة وخواتيم سورة البقرة او ده سورة بقرة آخراني آياتنا دلت وزلت وصوال لازي خدير ويخ سلي ترازي ما كتب ورني دير او دير اسانه خبر زين ترازي نا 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 اغبل مثلا بارك الله فيك سوره فاتحه لك سات مكي منو مكي ده او سوره بقره مدني ده كان نو سنگل تو توي جي سوره بقره اخري دوايه تونه او لا سوره نازل شي نه او مكي كده ده خو به داګه چا دليل جوړيږي كم علما چوي جي سوره فاتحه كم جي نازل شي مدني کې مدینه کې دليل بلا دي کنه ويګره ده سورة بقرية خيري دوايتنا أو سورة فاتحة يوزي نازل الشيبيتي نبيارة دا خبركم چه سو برد علماء تزنگون نيمات کرده تب الدين نشي بويده ده تا تقل تشكال جوڑه جهر ده سقیصه جواب ده يداري چه دلتا چه وتداويلي چه دو آيتون يا آخرني آيتون سورة بقرية ده وتا ده مستقبل خبره کرده ده چه دو رناغاني با الله تعالى در كي ده يو نبيلم ندور کرده یو بگی دا سورت تے او دا سور بقری آخرینی آیتون با در کئی صحیح شو کرن او بعض علماء داوی دا دی جواب دا پارا دا خبر کرد اگر که دا دیر مضبوط ندا وی دا آخرینی آیتون دا سور بقری دا پا مکہ کم نازل شویدی او دا پا مدینہ کم نازل شویدی واللہ اعلم خواہ دا دی سورت دا نمونی اگر که علماء نورم ذکر کئی خوب دی با اکتفاو کو سورة الحمد لله رب العالمين أسل مقصد دي سورة سلي دي بنزام بوك شي بندا بورة توجود الله تربتكي أو دا الله بندقي خالصكي أو خبل ربو بيجني أسل كي دي سورة مقصد غير دقدي الله دا غواري دا سورة فاتحة ولرا لي غيرها الله دا غواري شي مقدا خبل ربو بيجني او الله دا غواړي چې کله موږ د ربو پیژنو چې داغه خالص بندگی وکو او الله دا غواړي چې بیا موږ داغه بندگی د افراط او د تفریط ولا پشان ونه کو کوم چې گمراهان دي یا غضب پکړي شوی دي بلکې پنی غلا روان شو او د الله رب العزت بندگی وکو په دې صورت کې ډیره موضوعګانې غټه موضوع غټه موضوع یاد کړه د الله رب العزت تعریف الله څوک دی کته غواړي چې خپل ربو پیژني کنه د سورې فاتحه هو ته به وپیژني دغه شان کومه لار چې دی رب ته رسېدلې ده هغه کومه لار ده هغه دې سورې کې بیان شوې بیا د دغه لارې سره د خلکو تعلق څنګه دی خلکو څه کړي دي او څه نه دي کړي هغه خلک کوم دې سورې کې ذکر دي بس خپل رب وپیژنه بیا دی رب ته چې تو پیژندو خو محبت ته سره پیدا شو کنه نو اوس به کوشش دسه کې چې هغه ته ورسي نو هغه ته د رسېدو کومه لار ده هغه دې صورت کې ده خو آیا ټول خلک په نیغه لار روان دي الله ته رسېدو لپاره الله وایي نه بس په نیغه لار دي بس په کږه وږه روان دي دا د دې صورت هغه غټې موضوعګانې ده عمر سات مخکې وي چې بعضو خبرو کې موږ تفصیل ډېر نه کوو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم زپناني سم پالا پوري يا پنا غوانم پالا سرد شيطان رتلي شوينا بسم الله الرحمن الرحيم خاص پا امداد دنم دالا شوروكم چی زیاد رحم کون کے ہمیشہ مہربان دے الحمدللہ رب العالمین طول دے کمال صفتن خاص اللہ لردی
چه پالون کے د ټول عالم دے الرحمن الرحیم عام مهربانا خاص مهربانا دے مالک یوم الدین اختیار من دورزی د جزا دے خب با کوشش دا کو چی ترجمه کما چی کی گی آگا پا اسانا پختو کی اسانا مطلب آگا پختو چی کما منگا استعمالو او دلتا مقصد دانه چیزه تا اس تا پختو کی خپل فصاحت و بلاغت بیان کم مقصد آگا سره چی منگ پوشو دا اللہ با کتاب بانی نو انشاءاللہ دا ترجمه با دیسی بلکه دا طول خبری با دیسی انشاءاللہ دا من اقبال ربنا امید دے چی پا دی باندی با زوان چی سنگ پوئی گی آگا شان او پی بودا و بودا ہم پوئی گی او یو تعلیم یافتا چی او پی سنگ پوئی گی آگا شان با پی بی تعلیم ہم پوئی گی خو نور کار آگا بیا ستا پلاس کی دے چی تا سمر کوشش کے محنت کے اخلاص توجہ بغیر دیدہ گینے نکی گی نو سا محنت بزرکو موسو با سب تاسو کوئی کنا طول قصه زمان طرف ترا چه وی او جی طول قصه پا مولیان وروا چه بیا دکا قصه کی لکا الکسات محکی چه بیوی سوک ده تبیا منزونه نبخی او سوک کوئی منزونه و تپریده او سوک کوئی جنازه و لپریده او سوک کوئی بانگونه و لموه دا مستی چه بده بازو کراغلی خودی دلاسه چه منگ ده ازدکولو منگ ده ازدکولو کوشش نکو او که من کوشش کوله نو دیر سبا منگی ازده کرده نو سو کوشش با تاسو کوئی و سو کوشش با زکومو انشاءاللہ دا سفر با یوزه دا قشان آخری ترسو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پنانی سم پا اللہ پوری دا شیطان رتلی شوینا اگه ترجمه دا دیتا پاربی کوئی الاستعاذا استعاذا استعاذه سا مطلب ده پنا نیو پا اللہ پوری یعنی اللہ تویل چی اللہ مالا پنا راکا پنا غوخته نو دا مسئلہ یاده کئی گورا دا حق دا اللہ ده الا چی مخلوق پا کمزی کی دمر طاقت و سرعی چی تالا پنا در کی نو پا دغزی کی دا مخلوق نا پنا غوختل دا روا دی خو آغا سا چی دا اللہ پا لاس کی دو دا بلچا سر نشتی دغا پناہ گوخت دا غیر اللہ نا دا شرک دی لکه تیو سلی تیو چی مال پناہ را که دا مصیبتونو نا جایز دی شرک دی یا پیریانو تیو چی مال پناہ را که دا بیماریانو نا شرک دی خود تا دشمنی دیده او یو کس تاوی چی مال پنارا که دی خپل کور کی یو سو رزی زبدل تایم گوخته شیدی دا پنا گوخته شیدی زکر چی دا مخلوق پا دقا سق قادر دی کم سا چی تا داگه نه او گوختو خود که دیسی سق واری چی پا غیبانی صرف اللہ قادری نبیاتک سکه بیاتا با شرک واقع قرآن کی اللہ پا دی خبر امر کرے لی فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنِ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ ویچی کل قرآن لولی نتپنا ونی سب اللہ پوری دا شیطان رتلی شوینا ولی ذکر چی شیطان اسی منگ تا وسوسی را چی منگ نپری دین داریت او منگ گڑ وٹ کئی او زمانگ دا زر مصروفا کئی ستا سخیل لے چی کرتا قرآن کریم روالے بیا با دی پری دی بیا خوی نا پری دی ستا سوچ ستا ذہن ستا زر دا ہر سب بل طرف تا آلی رالی دا دی شیطان کار دی نو کل چی تا قرآن کولاو کو او تلاوت تی شورو کو نو تا دا اول سر نوی چی یا اللہ دا دغ شیطان نمی وساتا دا چی پا ما باندی با دا دی قرآن دا تلاوت کولو دا تفسیر کولو ترجمه کولو دا دی دا خرابولو کوشش کئی یا اللہ دا نمی وسات شیطان خطا دی دا پارام نو پری دی
ګورو ځلته زموږ د درس ګنټه بیا ګنټې خو شاکې دا شیطان سړی ته دومره ګران کی کنه چې ته پوسی مکا بیا چې کله د دې نه وځي نو د شپې د یوې دوو پورې که فیسبوک او ټیک ټاک ګورې سترګې تکې سرې اګرمي به کوي سحر مونځ لاړ کار پې ګډوډ شو طبیعت یې خراب دی په ګناهونو کې واقع شو پیسې ولګېدې د ښځې او بچو نه جدا شو یغوی څه طرف ته توجه نه ده ملګرو نه جدا شو خپل رب ته د شپې په کې ونه درېدو او داسې بیا ځه مال ولګېدو انټرنیټ موبایل مال غواړي دی هرې قربانۍ ته دی تیار دی ولې ځکه چې شیطان ورته دا کار ښایسته کړی شیطان ته خو دا نه ښایسته کوي چې ته د الله کتاب رواله او د یو عالم سره کښېنې ځان به پوه کړه تا ته به شیطان دا وایي خو ته به مقابله کوې د شیطان سره او زه درته دا یو خبره وکړم ګورې کله انسان داسې مرتبې ته ورسي که نه په ایمان کې چې د شیطان نور د ده نه مایوسه شي نو بیا ډېر چیړي را چیړي نه ځکه چې ته پته ولګي چې زما پې وس نه رسي او چې څومره کمزوری وي په ایمان کې نو د شیطان په جال کې به ډېر زر راځي اوس دا دوه درې ورځې وشوې ملک کې الیکشنې شوي دي دې دپاره سهار نه ماښام پورې بس خلک ناست دي لکه څه شوي ته خو وګوره او څه نه دي شوي یاره زه وایم ما پرون بل دا سوچ کو که چېرته موږ داسې توجه صرف یو څو ورځې قرآن له ورکړه که نه که موږ به پوه نه شو بیا زمان مو بدل کړه او که موږ الله ته نږدې نه شو بیا ووایه که زمونږ دنیا و آخرت ښایسته نه شو بیا ووایه خو هلته غټ چې یو خبره یعنی موږ ته دیوال جوړ شوی دی هغه شیطان دی اګر که دیوالونه نور هم ډېر دي خو یو پکې څه دی شیطان دی نو الله وایي چې کله قرآن لولي نو اوله کې څه وکړه اعوذ بالله ووایه او راجح قول دا دی چې د تلاوت نه مخکې اعوذ بالله ویل واجب دي ځکه چې الله پې امر کړی دی خو یو پیر لکه اوس ته کښېناستې قرآن دې راواغستو خو چې راول سر نه تلاوت شروع کړې نو اعوذ بالله به لازم وی بیا تا سورت ختم کو بل شروع کړې اوس به اعوذ بالله نه وی اوس به څه بسم الله به وی اعوذ بالله صرف یو پیر ده پاوله کې او دغه مسله د مانځم ده په مانځه کې په اولني رکعت کې به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وی بیا بسم الله به وی خو اعوذ بالله ویل بیا نشتی چې ته سوره فاتحه نه بعد نور قرت کې اعوذ بالله وی یا دویم دریم څلورم رکعت تر پاسې اعوذ بالله نه بیا اعوذ بالله دا نشتی معنی د دې څه ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم سوچ به کوئ یعنی ټول زموږ د سفر دا به د تدبر او د سوچ او د فکر وي چې زه کمزوری زه کمزوری پنا غواړم پنا نیسم پنا طلب کوم مرسته غواړم حفاظت غواړم دا هغه الله نه چې هغه زورور دی دې کې زموږ کمزورتیا راښکاره کیږي او موږ یو کمزوري د ذات په اعتبار سره د عمل په اعتبار سره په هر اعتبار سره چې موږ ته ګوري موږ کمزوري که څوک یې مني او که څوک یې نه مني او دا کمی چې نه مني که نه په کومه ورځ چې مړ پروت و بیا یې وینه چې دی کمزوری دی که نه دی دا چې نه یې مني چې کله بیمار شي بیا ورته وګوري دا کمزوری دی که نه دی دا چې نه یې مني او دی په یو مصیبت کې ونښلي که نه او لار د وتو تې نه یي تاسې ده ته بیا وګوره چې دا کمزوری دی که نه دی دا چې نه یې مني او د ده دله صرف تشي میچازي ورشي دی دې دا کنټرول کی تا ته پته ولګي دا کمزوری دی که نه دی او چې بیا دا تشي میچازي د بدن نه نه راوځي ته بیا د حال ته وګوره چې دا کمزوری دی او که نه دی د ده چې کله په غاښ باندې در لاګه بیا ورته دا رایاده که چې ته کمزوری یې که نه یې هر ځیک
او دار ته موږ د ژوند په هر لحظه کې هر سکند کې خپل رب ته محتاج یو. ځکه الله قرآن کې څه وایي؟ يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. اي خلقو تاسو ټول فقيران إلى الله په مخ کې. دا چې موږ دلته راجمع شوي دا زموږ فقر نه دی. ها؟ موږ دلته څه لپاره ناست یو؟ ما تاسو ته ویلو کنه چې سوال کول په دوه قسمه. یو سوال دا چې ته ډایرک الله تعالی سوچت کې سوال کې. یو دا سوال دی. بل سوال هغه دی لکه دا کوم عبادات چې موږ کوو څه کوو، دا هم سوال دی. دا دلته موږ ولي ناست یو؟ دا به رښتیا یعنې زه چې دلته ناست یم او ته چې ناست یې، موږ په خوله دا نه وایو. دا زموږ دا دلته راتله، زموږ دا دلته ناسته، زموږ دا حال دا وي. یا الله موږ ډېر کمزور یو په دې خپلو رحمتونو کې، سره هم خو راباندې راووره موږ ټول دې ته ناست یو. دا زموږ کمزورتیا ده د الله په مخ کې. او چې څومره د الله په مخ کې کمزوری وي، دومره به زورور وي او دومره به عزتمن وي. ځکه چې ته ځان کمزوری کو هغه رب ته چې زور د هغه سره دی، رزق د هغه سره دی، رحمت د هغه سره دی، فیصلې د هغه دي، نو تاله به څنګه عزتونه، څنګه رحمتونه او څنګه نعمتونه درکي؟ نو موږ ټول عجزه یو د چا په مخ کې؟ د الله په مخ کې. ټول د هغه په مخ کې موږ کمزور یو. او په دې کمزورتیا راښکاره کولو کې خوند دی، ورب الکعبه خوند دی پکې. دلته موږ راجمع شوي یو، موږ کمزور یو، ځکه راجمع شوي یو الله ته. خو په دې راجمع کېدو کې څومره خوند دی یاره؟ والله که څوک راته دا وایي چې دې انسان ته باچا دی او صرف د یو ملک نه دی، د دې دنیا باچا دی، او دې دا دی او دې دغه دی او دته صرف دا سر لږ دی سي ټیټ کا، نو دې ته موږ راضي شو چې دا سر دې رانه جدا کې، خو دا سر موږ نه ټیټه. ولې صحیح ده؟ پیسې ورسره ډېرې دي، زور یې ډېر دی، نور خو زما په شان انسان دی، زه ورته ولې سر ټیټو؟ دا د عزتمند سړي خبرې دي. بعض خو داسې دي چې هغه په دې خپل ذلت خوشحاله دی، دا هغوی نه. خو چې د الله په مخ کې د تندی کله ولګو کنه، او دا کومه عجزي خپله محسوسه کړو د الله په مخ کې، نو په دې کې داسې خوند دی چې تپوس یې مه کوه. په دغه تندي لګولو کې عزت دی، الله ته په ټیټېدو کې عزت دی، د الله نه په غوښتو کې عزت دی. او د مخلوق نه چې غواړي ذلیله کېږي به، مخلوق ته چې ټیټېږي ذلیله کېږي به، مخلوق ته چې سجده لګي ذلیله کېږي به. نو اصل کې د اعوذ بالله چې موږ وایو کنه، الله ته خپله کمزورتیا راکارګو. یا الله زما خو دومره زور نشتی چې بغیر ستا د توفیق او ستا د طرف نه طاقت د دینه بغیر زه د شیطان نه ځان بچ کړم، خو ته به مې ته ساتي. من الشیطان الرجیم. الشیطان دا په عربی کې هر سرکشه ته ویل کېږي شیطان. شیطان خو موږ پښتانه وایو شیطان، خو دا په اصل کې داسې شی دلته چا وویو شي شیطان. بعض خبرې موږ په دې خپل لهجه کې د پښتو په دې لهجه کې د عربۍ هغه ټکی هم ګډوډ کړو، خو چلیږي چې کله پښتو کې، خو بیا عربۍ کې نه شي ویلی. نو ځکه دا بعض چې کله تلفظ یې صحیح نه او علم یې نه کړی، تلاوت شروع کړي، نو هغه تلاوت ته به چې یا به پښتو کې لګیا دی او یا چېرته پنجابۍ کې لګیا دی. موږ لا بیا کې وویل چې پنجابیانو هغه واوري، هغې ته سړی ښه حیران شي. نو چې سړی شروع کړه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، مزم نه کوي. سبحان الله، دا عربي ژبه نه ده، داسې ناشنا ژبه ده کنه چې ټکی دې صحیح ونه وي ته به پوهېږم نه. خو لکه ستا دا زړه تا ته وایي چې یاره څه شی دلته ګډوډ کړی دی. نو ګوره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او الشیطان الرجیم، څه فرق محسوسوي کنه؟ نو دا شیطان ورته موږ په پښتو کې وایو، پښتو کې صحیح ده چلی، خو په عربۍ کې دې ته شیطان ویل کېږي، الشیطان. او دا هر سرکشه ته ویل کېږي. عوامو دا خیال دی چې کله ورته ته وایې شیطان کنه،
نو داغو داريك ذهن كم شيطان تز جيني شيطان تا خدا گورا غلط سوچ دي شيطان پاربي كي سرکش تا وي دا پا انسانانو كيم دي دا پا پيريانو كيم دي او كمان گوي چي شيطان مطلب پيريان نو اغا ديندارو تا بس هاي او كي ديندارا مشتی گنا كنا پيريانو كي ديندارا نشتی شتی بگی ديندارا شتی مسلمانان نا غم شيطانان دي نا كم چي سرکش دي كم چي دا الله نماني نو دا كشان پا انسانانو كيم سرکش شتی شتی گنی شتی چي آغا سدی آغا شيطانان دا الشيطان پا اصل کی پا دی که معنی دا لریوالی پرتا دا نو دا شیطان دا هر خیر نلری دے زکو تو شیطان ویلے کی یو وجہ داد بلا دا وی زکا چی دا دا طبیعت تا انسانان و دا طبیعت نلری دے پیرے شیطان زکا چی دلتا چی دی اعوذ باللہ کی چی دا کم شیطان ذکر دے دا کم یو دے دا جنی دے که انسی دے جنی دے نو اگر جنی شیطان دا انسان دا طبیعت نسا دے نجدے دے که لری دے کانا طبیعت دا من سر لگی لری دے خواہ بعض وی وی دی که معنی دا پرت دا شیطان تا شیطان پا دی وی وی زکا چی دے دا وور نا پیدا دی او دا مشتق تا دا شا تا تکی ناو دی که معنی دا وور پرت دا طولی خبری سی دی که دا وور وی او که لریواری وی سی دا ار رجیم شیطان رتلی شوی چا رتلی دی کلا کلا چی آدم علیہ السلام تا سجده ونه لگوان خب پا دی که او بلا معنم ده دار رجیم که رجم پکی رجم رجم ستا ہوئی وشتلو تا دی وشتل شوی دی پستورو باندی ملائک وشتل دی نو تا دیسی ویلشی ده شیطان وشتل شوی نا اگر که معروف خلق دقا که جی ده شیطان رتلی شوی نا پا دی با اکتفاو کو او انشاءاللہ سباب ده بسم الله الرحمن الرحیم نشورو کو او کوشش کوئی چی خواه پا توجو سر او پا شوق سر او زوق سر درسون لرازه او دیر سب انشاءاللہ دیز نزان سر ویسه چی صرف نن کور تلاڑی کنه سوچ بو کی چرا نن چی تا کمی خبری ازدکڑی سمرا دیر خبری پا لگ وقت که او پا معمولی محنت یعنی منگ سکلی دی سب محنت منگ کڑی اگر منگ ازدکڑ نو جی تکل پورا دا آخری قرآن او ریدو پوری کیه نی سم رسب تا ازدکڑی او درشان دا خبره دیرو ملگرو نن تا پوس کو چی نن درس بارکیو نن با درسی که نزگی جابتی و رزو او عام و رزو جابتی و رزو درس نی تفسیر درسو نی چیلی دا با هر و رزی انشاءاللہ اللہ دا کسا اوزر را پیخ شو نو آگو بیتا استویلے کی نو تاسو تا با روزانه دا خبر ندرکڑے کی چی درشتی بس پس پوشی درستی چی کل نو نو بیا کم ملگری چی دا خبر نشر کئی اگوی بتا سو خبری چی نن درس نشتی اللہ رب العزت منگ پا قرآن بانی پوکی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد